بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه د انګلیش اخبار ډان نیوز یو آرټیکل شروع کړی دی او د هغې مونږه د انګلیش ترجمه کوو. د دې مونږه پارټ 1 آلریډي کړی دی چې پای کې مونږه د دې آرټیکل څه نه څه حصه کړې ده. دا آرټیکل چې کوم دی دا زاهد حسین صاحب لیکلی دی په ډان نیوز کې، او دا په 31 مئی 2023 کې په ډان نیوز کې دا آرټیکل، دا کم کالم چې دی دا شایع شوی دی. او د دې کالم د دې آرټیکل نوم دی گیم آف پولیټیکل انجینیرینګ. نو دا مونږ آلریډي شروع کړی دی. د دې مونږه څه نه څه حصه په پارټ 1 کې آلریډي ویلي ده، او مونږ به نن انشاءالله د دې چې کومه بقایا حصه پاتې کېږي نو هغه به مونږ شروع کوو. د شروع کېدو نه مخکې زه یو ځل بیا دا ویل غواړم چې زمونږ د دې لیسنز مقصد چې دی هغه صرف او صرف د دې نه انګلیش زده کول دی. زمونږ په دې کې خپل هیڅ خیالات او جذبات زمونږ شامل نه دي، بلکې مونږ سیده چا چې دا کالم لیکلی دی زاهد حسین صاحب، مونږ صرف او صرف د هغې ترجمه کوو په پښتو کې چې مونږ ترې نه انګلیش زده کوو. صحیح ده. په تیر شوي لیسن کې مونږ تر دې ځای پورې ویلی وو چې earlier a victim of the establishment's machinations, PMLN has now become an instrument of it. د دې ځای پورې مونږ په پارټ نمبر 1 کې ویلی وو، او نن مونږ د دې نه پس چې کومه حصه ده هغه به شروع کوو. صحیح ده. نو راځئ شروع کوو. نو دوی د دې نه پس وایي چې after joining the ranks of flag wavers او د flag wavers په صفونو کې د شامل کېدو نه پس flag ویل کېږي جنډې ته، او ویورز ویل کېږي هغه خلک څوک چې هغه جنډه ډقوي. ویوز ویل کېږي ډقولو ته. رینکس ویل کېږي صف ته، خلک چې قطار جوړ کړي که نه. نو فلیګ ویورز هغه کسانو ته ویل کېږي څوک چې چاته جنډه ډقوي، او دا زیاتر په پولیټیکل سنس کې دا داسې استعمالیږي چې څوک چاته جنډه وډقوي خلکو ته. د جنډې لقول نه مطلب دلته کې دی چې چاله اشاره ورکړي، چاته یو سیګنل ورکړي. صحیح ده. دا په دې سنس کې استعمالیږي، او سیګنل ورته د دې ورکړي چې ته د خپل ملک سره مینه وکړه، نو هغې ته ویل کېږي فلیګ ویورز. فلیګ ویورز هغه خلک څوک چې نور خلکو ته سیګنل ورکوي، اشاره ورکوي چې یعنی د خپل ملک سره مینه وکړي، او په خلکو کې چې کوم دی هغه حب الوطني، هغه د ملک سره مینه را ژوندی کوي، نو هغه خلکو ته ویل کېږي فلیګ ویورز. نو د فلیګ ویورز په صفونو کې د شامل کېدو نه پس The deserters are now looking for new avenues. Deserters اوس په نوي لارو پسې ګرځي. صحیح ده. deserters په پارټ 1 کې د دې ذکر راغلی او ما پوره د دې تفصیل ورکړی دی چې deserters هغه کسانو ته ویل کېږي څوک چې بغیر اجازت نه خپل یوه اداره پرېږدي، خاص کر یو فوجي چې کله آرمي پرېږدي بغیر اجازت نه، چاته هم نه وایي او چاته اعلان هم نه کوي، څوک ته خبر هم نه وي، او هغه خپله اداره پرېږدي، نو هغه خلکو ته deserters ویل کېږي. په دې ټول آرټیکل کې د deserters نه مراد چې کوم دی هغه د پی ټي آی هغه خلک دي چا چې بغیر اجازت نه خپله پارټي پرېښې ده، نو هغه خلکو ته په دې آرټیکل کې په دې کالم کې زاهد حسین صاحب deserters وایي. So the deserters are now looking for new avenues. نو هغه deserters اوس په نوي لارو پسې ګرځي. avenue ویل کېږي یو غټې لارې ته، یو غټه لاره وي، او زیاتر په دې سنس کې استعمالیږي چې دواړو طرفونو ته یې ونیوي، هغې ته avenue ویل کېږي. په اسانو الفاظو کې مطلب دا دی چې هغه خلک چا چې اوس پی ټي آی پرېښې ده هغوی اوس ځان له نوې لاره ګوري چې موږ چېرته لاړ شو، کومه پارټي ته لاړ شو، کم ګروپ جوین کړو. صحیح ده. نو مطلب د خبرې دغه دی. abandoning thousands of young men and women، او په زرګاو ځوانان سړي او ښځې یې پرېښودله. صحیح ده. abandon ویل کېږي څوک پرېښودل، یعنی څوک په نیمه لاره کې پرېښودل، د چا سره خپل تعلق ختمول एकदम، دې ته ویل کېږي abandon. ته د چا سره एकदم د لا تعلقه اظهار وکړې چې زما مطلب دوی سره تعلق نشته، so you abandon them. So abandoning thousands of young men and women، نو په زرګاو ځوانان سړي او ښځې یې پرېښودلې، abandon یې کړی، د هغوی سره خپل تعلق ختم کړلو. who were carried away by the promise of a revolution، څوک چې راوستي وو د انقلاب په یو وعدې سره. نو د دې ټولې خبرې مطلب دا دی چې دغه خلک کوم چې پی ټي آی پرېښې ده هغوی د فلیګ ویورز په صفونو کې شامل شوله، او د هغې نه پسې ځان له نوې لاره کتله، او هغه ټول خلک یې پرېښودله، د هغوی سره تعلق ختم کو، کوم خلک چې دې خلکو راویستي وو او دا وعده یې ورسره کړې وه چې موږ به یو قسم له انقلاب راولو، نو د هغه خلکو سره بیا خپل تعلق هم پرېښودو، خپله واسطه هم ورسره پرېښودله د فلیګ ویورز د سیګنل نه پس. هغه خلک یې یو قسم له بېیارو مددګار پرېښودله. د ټولو خبرې مطلب دا دی. صحیح ده. many of them are languishing in prison and face trial
under anti-terrorism laws. او ډیر خلک په دې کې داسې دي چې هغوی په جیل کې یو قسم لا په خراب حالت کې پاتې کیږي and face trial under anti-terrorism laws. او هغوی د مقدماتو مخامختیا کوي، په هغوی باندې قسم مقدمې جوړې دي under anti-terrorism laws. د دهشتګردۍ چې کوم انسداد دهشتګردۍ چې کوم قانون دی د هغې مطابق په هغوی باندې کیسونه دي او هغوی د خپلو کیسونو مخامختیا کوي، خپلو کیسونو ته مخامخ دي. languishing ویل کېږي داسې یو حالت ته چې سړی ته هغه حالت ناخوښه وي، سړی په هغې کې خوشحاله نه وي، ډېر خراب حالت چې وي. صحیح ده. نو ځینې کسان په دې کې داسې دي چې هغوی په جیلونو کې په ډېر خراب حالت کې پاتې کېږي او د انسداد دهشتګردۍ مقدمې دي په هغوی باندې هغوی ته مخامخ دي. د فیس ټرایل، فیس ویل کېږي یعنی هغه شانتې مقدمو ته هغوی چې کوم دي مخامخ دي. of course بېشکه there are still some brave hearts in the leadership who are staying firm. بېشکه چې په دې کې اوس هم داسې نر او بادر زړونه شته دي په دې لیډرشپ کې who are staying firm، څوک چې ثابت پاتې شوي دي، څوک چې مضبوط پاتې شوي دي. یعنی د پی ټی آی په دې لیډرشپ کې اوس هم داسې خلک شته دي چې هغوی ډېر زیات نر او بادر دي او ښه په مضبوطه سره چې کوم دی په خپل سټانس باندې په خپله خبره باندې ولاړ دي. but the die has been cast، خو چکه غورځېدلې ده. صحیح ده. دا یو ایډیم دی، یو محاوره ده د انګلیش. ډای ویل کېږي هغه چکې ته، چکه نه خلک چې کله لوډو کوي که نه هغه کیوب غوندې چې وي هغې ته ډای ویل کېږي. ډای ورته په یو ایس انګلیش کې، په امریکن انګلیش کې ورته ډای ویل کېږي او په برټش انګلیش کې ورته ډایس ویل کېږي. د ډای هیز بین کاست دا یو محاوره ده او د دې مطلب دا دی چې فیصله شوي ده. د ډای هیز بین کاست یعنی یو عمل شروع شوی دی او هغه اوس واپس کېدی نشي. د ډای هیز بین کاست. The job of dismantling the party has to be completed. دا کم د پارټي چې کم dismantling یعنی د هغې چې پرزه کېدل کم یو عمل شروع شوی دی has to be completed، دا به مکمل کېږي. یعنی دا فیصله شوي ده، دا چکه غورځېدلې ده. صحیح ده. دا شاټ چې کم دی دا یې کړی دی، نو دا اوس واپس کېدی نشي او دا پارټي به ختمیږي او د دې دا عمل به پوره کېږي. دا زاهد حسین صاحب وایي. صحیح ده. what we are witnessing، د څه چې مونږه مشاهده کوو یعنی کم څیزونه چې زمونږ په وړاندې کېږي او مونږ یې وینو. what we are witnessing is the replay of the old game of political engineering. دا د هغه زړې پولیټیکل انجینیرینګ چې کومه لوبه ده یعنی ډېره زړه لوبه ده، پخوانۍ لوبه ده، دا د هغې یوه ریپلی ده. ریپلی خو به تاسو پیژنئ که نه، یعنی دا هغه کار دوباره کېږي، دوباره روان دی. هغه پولیټیکل انجینیرینګ چې کوم دی دا د هغې یو قسم له ریپلی ده. while the director is the same، اگر چې ډایرکټر چې کوم دی د دې لوبي هغه چې کوم دی هم هغه یو دی is the same، دا هم هغه یو دی. یعنی مخکې چې څوک ډایرکټر و د دغه شانتي پولیټیکل انجینیرینګ د ډرامو نو هغه ډایرکټر اوس هم دی. the actors roles keep changing، او دا کم چې د اداکارانو کم کردار دی نو هغه بدلیږي. د خبرې مطلب دا دی چې ډایرکټر هم هغه یو دی خو اداکاران پکې بدلیږي را بدلیږي. the protagonist of the previous act is now the new villain. کم چې مرکزی کردار وو، پروتاګنیسټ ویل کېږي مرکزی کردار ته، یعنی په یو ډرامه کې یا په یو فلم کې مرکزی کردار د چا وي؟ د هیرو وي که نه؟ هیرو مرکزی کردار وي، ټوله سټوري د هغه نه تاویږي را تاویږي، یا هیرو یا هیروین وي. نو دی وایي چې the protagonist of the previous act is now the new villain. د تیر شوي پریویس، د تیر شوي چې کم اکټ و، کم عمل و یا کومه ډرامه چې مخکې کېدله د هغې چې کم مرکزي کردار و is now the new villain. هغه کم چې هیرو و is now the new villain، هغه اوس نوې ویلن دی. and the baddies are now back in the leading role. او کم چې بدماشان و، baddies، bad ویل کېږي خراب ته که نه، bad دا د هغې نه جوړ شوی دی. the baddies او بدماشان چې کوم وو are now back in the leading role، هغوی واپس راغلی دي په leading role کې. leading role مطلب دا دی چې هغوی اوس ټولو نه مخکې دي، یعنی هغوی اوس هیروګان شوله. کم چې مخکې بدماشانو او بدکرداره خلک وو، خراب خلک وو، نو هغوی اوس چې کوم دی هیروګان شوله. د دې ټولې خبرې مطلب دا دی چې مخکې څوک ښه وو هغه اوس بد دي، او کم چې مخکې بد وو هغه اوس ښه دي. صحیح ده. په اسانو الفاظو کې دا مطلب دی. almost every political party at some point has gone through this phase of ignominy. تقریبا
هر یوه سیاسي پارټي په څه وخت کې د دې په شانتي د بدنامۍ د مرحلې نه تېره شوې ده. فیز ویل کېږي یو مرحلې ته او اګنومیني ویل کېږي بدنامۍ ته. صحیح ده؟ بدنامي چې ورته په پښتو کې هم بدنامي وایي، په اردو کې ورته هم بدنامي وایي. In this sordid power game orchestrated by the establishment، په دې یو څخه ناخوښه پاور گیم د طاقت چې کومه ده یوه لوبه جوړه ده orchestrated by the establishment، کومه چې ډیر زیاته په احتیاط سره او ډیر زیاته په راز سره جوړه کړې ده. چا جوړه کړې ده؟ by the establishment. sordid ویل کېږي dirty ته. صحیح ده؟ یا unpleasant یعنی څخه او ناخوښه. صحیح ده؟ sordid ورته ویل کېږي. orchestrated ویل کېږي چې یو کار ډیر زیات په احتیاط سره وشي او ډیر په پلانینګ سره او په راز سره یو کار وشي. نو orchestrated by the establishment هغه dirty power game کوم چې establishment یعنی د هغې ټوله منصوبه بندي کړې ده، د هغې ټول پلانینګ ډیر په احتیاط سره او ډیر په راز سره چې کړې ده. د دې ټولې خبرې مطلب دا دی چې په پاکستان کې اوس کم حالات شروع دي، خاص کر د پی ټی آی په حوالې سره. نو دغه شانتي حالات تقریبا په ټولو پارټیانو باندې تیر شوي دي. په څه وخت کې دغه شانتي بدنامي هرې پارټۍ تیره کړې ده. Political engineering is a means of maintaining control over power. دا کم political engineering چې روان دی دا ذرایع دي یو قسم لا په دې طاقت باندې د کنټرول برقرار ساتلو دپاره. د دې خبرې مطلب دا دی چې دا کم political engineering روان دی نو دا په اصل کې په دې پاور باندې چې کم کنټرول دی د هغوی د هغې د مستقل ساتلو دپاره دا یو قسم له political engineering چې کم دی دا د هغې دپاره مینز دي، دا د هغې دپاره ذرایع دي. یعنې د دې political engineering په ذریعې سره هغوی دغه پاور چې کم د هغوی سره دی هغوی برقراره ساتي. د دې ټولې خبرې مطلب دا دی. The country has gone through various phases of direct military rule. ملک د مارشل لا د مختلف مرحلو نه تیر شوی دی. دا لفظي ترجمه ده. د دې مطلب دا دی چې ډایرکټ ملټري رول ویل کېږي مارشل لا ته. یعنی کله چې ملټري چې کوم دی هغه ډایرکټ په حکومت کې وي، حکومت د هغوی په لاس کې وي. په آسان الفاظو کې د دې مطلب دی مارشل لا. کله چې د فوجیانو حکومت وي نو دا ملک چې کوم دی د پاکستان خبره کېږي چې دا د مارشل لا د مختلف مرحلو نه تیر شوی دی. صحیح ده؟ یعنی وقتاً په وقتاً چې کوم دی مارشل لا په دې ملک کې راغلی ده. Alternating with civilian democratic dispensations. د دې مطلب دا دی چې کم چې civilian democracy ده په پاکستان کې، کم چې عوامي جمهوریت دی په پاکستان کې، د هغې سره د مارشل لا د ملټري رول د هغې سره الټرنیټینګ کړی دی. الټرنیټینګ ویل کېږي یعنی کله دای یو کله دای، کله دای یو کله دای. صحیح ده؟ کله د حکومتي بیا د حکومتي، بیا د حکومتي، بیا د حکومتي. دې ته الټرنیټینګ ویل کېږي، بدلاو ته ویل کېږي. صحیح ده؟ او ډسپنسیشن ویل کېږي چاله سپیشل اجازت ورکول. دې ته ویل کېږي ډسپنسیشن. یعنی یو کار چې کوم دی د هغې اجازت نه وي، هغه جایز نه وي، خو چاله څوک سپیشل اجازت ورکړي چې زه د نور هر چا دپاره خو دا کار چې کوم دی دا غیر قانوني دی، د دې اجازت نشته دی، خو ستا دپاره سپیشل اجازه چولو چې ستا دپاره جایز دی ته یې کوه. دې ته ډسپنسیشن ویلې کېږي. صحیح ده؟ functioning under the shadow of big brother. او دا کار کوي functioning دا کار کوي under the shadow of big brother د مشر رور د سوري د لاندې. دلته کې د مشر رور مطلب دی امریکا. صحیح ده؟ هغه ته بیگ برادر ویل کېږي. په ټوله دنیا کې ورته خلک دا وایي هغه ته بیگ برادر وایي چې هغه د ټولو مشر رور دی، یعنی هغه چې څه وغواړي هغه کېږي. د دې ټولې خبرې اوس مطلب دا دی چې دا ملک چې کوم دی دا په مختلفو مرحلو کې د ملټري اسټابلیشمنټ او دا کم چې سیویلین ډیموکراسي ده جمهوریت چې کوم دی د دې دواړو الټرنیشن همیشه شوی دی. د دې دواړو چې کوم دی بدلون شوی دی همیشه. کله جمهوریت راځي بیا مارشل لا راځي، بیا جمهوریت راځي بیا مارشل لا راځي. نو دا همیشه دغه شانتي شوی دی. او د دې سپیشل د دې یعنی د دې مارشل لا سپیشل اجازت ولا څوک ورکوي؟ بیگ برادر ولا ورکوي، امریکا ولا ورکوي. د هغه د سوري د لاندې کېږي، د هغه د پوزي د لاندې کېږي، یعنی د هغه په اجازت سره مارشل لا راځي په پاکستان کې. دا د دې ټولې خبرې مطلب دی. The civil military clash has often led to regime change. کله چې هم د civil او د military د عوامي نمایندګانو او د military یعنی د فوج کله هم کلیش راغلی وي
کله هم د هغوی ټکراو راغلی وي، کله هم د هغوی جګړه راغلی وي، کلیش جګړې ته ویل کېږي. has often led to regime change. نو دا اکثر چې کوم دی د دې اخري نتیجه سره وځي regime change، یعنی هغه حکومت ختمیږي چې د کم حکومت د آرمی سره لانجه راغلی ده، نو اکثر داسې شوي دي چې هغه حکومت ختم شوی دی. it led to regime change، یعنی خبره بیا regime change ته لاړه شي. صحیح ده، د هغه حکومت ختمېدو طرف ته لاړه شي، او دا مطلب دا چې دا اکثر شوي دي. The game of musical chairs has continued. د musical chairs چې کومه لوبه ده نو هغه مسلسل روانه ده. صحیح ده، جاری ده، اوس هم جاری ده. میوزیکل چیرز به تاسو ته پته وي که نه، اکثر خلک هغه یوه لوبه کوي که نه، هغه 3-4 کرسۍ یې ښودې وي، فرض که 4 کرسۍ یې ښودې وي او 15 کسان ترې تاویږي راتاویږي او میوزیک غږیږي، چې ګیم دا وي چې څنګه میوزیک بند شي نو هر یو کس په یو کرسۍ باندې کینی، یو کرسۍ پکې کمه وي، نو کم کسان چې په کرسۍ کینی هغوی به په گیم کې وي، هغوی به نور گیم کوي، او چاته چې کرسۍ میلاو نشي نو هغه به د گیم نه بهر کیږي. نو دغې ته ویل کېږي د گیم آف میوزیکل چیر. نو دا هماغه لوبه روانه ده، بس څوک په کرسۍ باندې په وخت باندې کېناستو نو هغه به په گیم کې وي، او چاته چې کرسۍ میلاو نشو نو هغه به د گیم نه بهر وي. صحیح ده، د میوزیکل چیرز دا لوبه روانه وه، جاري وه. preventing democratic institutions from consolidating، او دا منکوي جمهوری ادارې د استحکام نه. د دې مطلب دا دی چې دا کومه د سیول او ملټري چې کومه دا جګړه همیشه روانه وي، او دا یو میوزیکل دا چیر چې کومه دا لوبه دا روانه وي، نو د دې نقصان څه دی؟ preventing democratic institutions from consolidating. د دې په وجه باندې هغه جمهوری ادارې چې کوم دی هغه نه مستحکم کیږي، هغه نه مضبوطیږي. preventing ویل کېږي منع کولو ته، هغوی د مضبوطه کېدو نه دا منع کوي. صحیح ده، دا جګړه چې کومه ده دا هغه ادارې چې کوم دی هغه نه مضبوطه. ډیموکراټیک انسټیټیوشن څه وي؟ یعنی کوم چې زمونږ پارلیمنت دی، یا زمونږ صوبایي اسمبلیانې وي، یا زمونږ بیروکراسي وي، یا دغه شانتې زمونږ عدالتونه وي، نو هغه بیا نه مضبوطیږي، ځکه چې د دوی په مخه دا جګړه روانه وي، نو کله بیا جمهوریت وي، بیا مارشل لا راشي، نو دغه شانتې دا ټول نظام چې کوم دی هغه بیا کمزورې وي، مضبوط نه وي، استحکام پکې نه وي. کنسالیډیشن ویل کېږي استحکام ته. صحیح ده. This is the story of 75 years of our political history. دا زمونږ د 75 years د 75 کالو چې کم زمونږ سیاسی تاریخ دی دا د هغې مکمل سټوري ده. یعنی په 15 کالو کې، په 75 کالو کې هم دا هر څه شوي دي، دا ټوله سټوري ده. کله دا راځي او کله دا راځي، او ادارې چې کوم دي هغه کمزوري وي. دا خبرې مطلب دا دی. not surprisingly، دا دومره زیاته د حیرانتیا خبره نه ده. not surprisingly، the country's basic power structure has never changed. د ملک چې کوم بنیادی د طاقت چې کوم شکل دی، کوم سټرکچر دی، کوم نقشه ده، has never changed، دا کله هم نه دی بدل شوی، یعنی همیشه هم دغه شکل وي د دې پاور سټرکچر د ملک. political engineering is also a way of protecting vested interests. سیاسی انجینیرینگ دا هم یوه لاره ده of protecting vested interests، د خپل ذاتی مفاداتو د حفاظت. یعنی دا کم پولیټیکل انجینیرینګ چې په ملک کېږي نو دا په اصل کې یوه لاره ده د خپل ذاتی مفاداتو د حفاظت لپاره. vested interests ویل کېږي خپل ذاتی چې د چا خپل کم شخصي ذاتی مفادات وي هغې ته ویل کېږي vested interests. صحیح ده. او protecting خو ویل کېږي چې د هغې حفاظت کول. یعنی vested interest به ورته داسې ویل کېږي چې په هغه ټایم کې بیا یو کس چې کوم دی هغه د ملک سوچ نه کوي. صحیح ده، چې په دې کې د ملک فایده ده که د ملک نقصان دی، بلکې هغه خپل سوچ کوي چې زما په دې کې فایده ده او که نه، زما چې کم خپل مفاد دی نو هغه به پکې زه بچ کړی شم او که بچ به نه کړی شم، نو هغې ته خلک سوچ کوي زیاتتر. نو زما په خیال چې په ننني لیسن کې دومره پوره دی. انشاءالله د دې چې کومه نوره حصه پاتې ده نو هغه به مونږ په نیکسټ چې کوم پارټس راځي نو په هغې کې به انشاءالله مونږ کوو. زما امید دی چې تاسو به د دې نه ډېر ښکلي ښکلي نوي نوي الفاظ زده کړي وي، او د دې ما تاسو ته ویلي چې انشاءالله د دې لینک د دې آرټیکل د دې کالم چې کوم لینک وي د ډان نیوز هغه به انشاءالله زه په فیسبوک باندې په کامنټس کې او په یوټیوب باندې په ډسکرپشن کې انشاءالله زه شیر کوم. تاسو بیا په خپله باندې تللی شئ او دا خپل دا کالم چې کوم دی دا تاسو بیا په خپله باندې هم لوستلی شئ. صحیح ده. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا میلاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي، او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.